अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया व खातमन नबिय्यीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन लिमन तबिअ दीनहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल मुहसनातु मिनन निसाइ इल्ला मा मलकत अयमानुकुम किताबल्लाहि अलैकुम व उहिल्ल लकुम मा वराअ ज़ालिकुम अन तब्तगू बिअम्वालिकुम मुहसिनीन गैर मुसाफिहीन। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। दी आयतुन मुबारकों की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द ख़ज़ु मुताल्लिक़ असा अहकाम ज़िक्र करी दी और द हगे सरा सरा द विंज़ुम अहकाम ज़िक्र दी। अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाई कि दा आयत नाज़िल शवे दे बहक़ दागी ख़ज़ु की हिजरत बेऊ को दुई लमकीना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ता और दुई बा ख़ावंदानु दुई बा पनिकाह सरा वागस्तला बाज़ी मुसलमानानु बिया बराग ललहगा रुम्बी ख़ावंदान दुई हिजरत कौन की अल्लाह पाक मना उकलला ददा से ख़ज़ु सरा ख़ावंदानी भी मगर हगा विंज़ी कुफ़ारुना बंदियानी यानी पक़ैत की जिकम दे रागली भी न हगा मालिक दी वर्ता यो हैस उगूरी चे पाकिशी नुबियादी मुस्तामर की यानी ज़का चे बंदीवाली सरा हगा निकाह दद्वीला मैज़ न पूरा शोला। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाई वल मुहसनातु मिनन निसाई और हराम दी पता सुबांदी मेड़ादार लखजुना यानी हगा खजी ची मखी न खावंदारी भी यानी खावंदानी भी इल्ला मा मलकत अयमानुकुम मगर हगा ची मालिकान शी वल्लरा खैला सुनस्तासु किताब अल्लाह अलैकुम परस्कड़ी दी अल्लाह तला पता सुबांदी व हिल्ल लकुम मा वराअ ज़ालिकुम और हलाली कड़ी शिवी दी तासु लरा हगे खजी ज़ालिकुम ची मा सिवा लदी नदी अन तब्तगू बिअम्वालिकुम ची तलब कवै तासु दागी पे मालूनो मुहसिनीना अखपलो सरा मुहसिनीना ची सातुन की दजानुनो गैर मुसाफिहीना और नई जिना कौन की फलम फमस्तमता तुम पस हर हगा सीज़ चगा वागस्ततासु बिही पागे सरा मिनहुन्ना लद्वीना फ़आतूहुन्ना पस वर्कवै द्विलरा उजूरहुन्ना महरुन लद्वी फरीज़ा कम ची फ़रस कड़ी शिवी दी वला जुनाह अलैकुम उनिश्त गुना पता सुबांदी फ़ीमा तराज़ैतुम पागसिस के चिराजी शिवी सरा बिही पागे बांदी मिन बादिल फरीज़ा पसलम मुक़र्रवालिना इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला चिदे कान आलिमन हकीमा आलिम और महकम कार दे। यानी उलमाउ लिकली मुफस्सिरीनु ल दे आयत मुबारक की छिपा अरबों के दा रिवाजो चहवी बा लविंजु सर जिकमने निकाह कवला नाने अरबों पर ज़माना दा जाहिलियत के बदा विंज़ औलाद तचिकम दे स्पक कतल अल्लाह पाक दी दे न मना कल द विंज़ लगेड़ो ना लोय लोय इमामान पैदा शिवी दी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर इरशाद फरमाई च विंज़ दा गेड़ो न चिकम दे लोय लोय अवलिया और इमामान चिकम दे हगा पैदा शिवी दी। लकदी मुसन्निफ रहमहुल्लाह दसौ इमामान ज़िक्र फरमाई लदे लका इमाम ज़ैनुल आबिदीन बिन इमाम मूसा काज़िम व इमाम तक़ी इमाम रज़ी इमाम हसन अस्करी इमाम मोहम्मद बिन हसन रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन अरब व वाक़े के टोल दविन ज़ामन दी ज़का ची दद्वी औलाद द बीबी हाजिरे दी चे मोर दा हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा और दा विन ज़वा द बीबी सारे अलैहिस्सलातु वस्सलाम यानी दा टोल चिकम दे द
بیبي هاجره اولاد دي او دا بیبي هاجره د حضرت اسماعیل علیه السلام مور وا او دا د بیبي ساری علیه السلام وینځوا نو دیبا دی عربو بچ کم دی د وینځو نجو چې کم اولاد پیدا شو هغه ته سپک قتل الله تعالی ورته ارشاد فرمایل چې تاسو دې تسپک مو ګورئ بلکې دا هم هغه شان دي لکه څنګه چې نور ماشومان دي ومن لم يستطع منكم او هغه چې څوک طاقت نه لري لتاسو نه منکم لجهت طولا دغه نیوالی د دې ايان کې ها چې پنیکا واخلي المحسنات المؤمنات اصلي مؤمن خزي پس پنیکا دی واخلي کوم یوا لهغي من زنچی فمما ملکت ایمانکم چې مالکان ولا خیلا سنستاسو من فتياتكم المؤمنات لاغي من زستاسونا چې مؤمنې وي والله والله تعالی چې دې اعلم دې پوهه دې به ایمانک په ایمان ستاسو باندې بعضکم من بعض ستاسو له بعض نورونه نور رہی فن کحوهن ناپس پنکا سراخلی دا وینځي باذن اهلهن په اجازه د مالکانو د دوی سره واتوهن اور کوي دوی لرا اجورهن مہرون د دوی بالمعروف فنیک وجه سره محسنات چوي دوی ساتون کی د ځان خپل غیر مصافحات چې نوی زنا کون کی ښکارا ولا متخذات اخدان او ننیون کی د پټو یارانو فاذا احسننا پس پکوم وخت کې چې خاون داري شولې دوی فاین اتینا بفاحشه پس کراتلو کړه دوی په ناکاره کار سره فلعليهن پس دې په دوی نصف نیم د هغه ما علی المحسنات چې په اصلو خزو دې من العذاب والعذابنا ذالک دا په نکاح اغستل د وینځو د پاره د هغه چا دی لمن خشی العنت منکم چې یریږي له مشقتنا یعنی لزنانا وان تصبروا خیر لكم او دا چې صبر وکړئ تاسو خیر لكم دا ډېر غوره تاسو د پاره والله والله تعالی چې دی غفور رحیم دی بخون کې دی او مهربان دی علماء لیکلي مفسرینو چې ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې دا آیت نازل شوه په هغه غزو کې چې هجرت به وکړو ل مکه نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم طرف ته او دوی به کوم دی په دغه وخت خاوندار وي یعنی خاوندان به جمدیو لیکن التبه چې کوم دی د نور مسلمانانو سره چې کوم دی بیا نکاح وکړل او ورپسې به چې دا غوي خاوندان راغلل نو بیا به چې کوم دی هغه سره به چې کوم دی ژوندۍ تیروله نو الله رب العزت دا غوي د دې کار نه منع کړل او دا ورته ور فرمایله چې تاسو د دې په ځای باندې چې کوم دی هغه خزین په نکاح اخلي چې دا غوي مخکې نه خاوندان نوي یا د دې په ځای باندې چې کوم دی تاسو وینځه په نکاح باندې اخلي او مہر ول چې کوم دی مقرروي او دا رنګي بعض د دوینا یعنی دیبا د وینځو اولاد ته چې کوم دی هغه سپکات الله کا مخکې ماوي نو الله رب العزت یعنی پیدایش تاسو د ټولو د یو نفس نه دی یعنی بعض تاسو له بعض نور نه دین څه مطلب یعنی پیدایش تاسو د ټولو د یو نفس نه دی چې آدم علیه السلام دی شرم نه کوي اصل په نکاح کولو کې لوینځ سره یعنی دې دانه وي چې را دا وینځ دا دې سره نکاح نه کوما نو حق مہر دی ول مقرري او د اصلي خزې په ځای باندې چې دا د اصلي طاقت نشي لرله نو بیا دې د وینځ سره نکاح کوي دارنګي علماء فاذا احسن فان اتينا بفاحشه په دې تفسیر کې لیکلي دي یعنی په کوم وخت کې چې خاوندار شولې دا خزي یا دا وینځي څه مطلب یعنی که زنا یو کړه پس نکاح کولو نه
نو 50 درې دی والی شي او سنگسار دی ولې سنگسار ولې دی نشي یعنی اصله خزه چې کومه ده د هغې دپاره سنگسارول دي او کوړی دي لیکن کچری وینځه هغه بدکردار شي نو د هغې دپاره د دې نیمه سزا ده یعنی که بې وادی نو د هغې دپاره 50 کوړی دي او که واده کړی وي خاوند موجود وي نو بیا د هغې دپاره چې کوم دی سنګسارول دي یعنی د هغې اصلي ښځې په نیمه باندې چې کوم دی د دې دپاره الله رب العزت سزا کې ښودې ده یعنی اصلي ښځې ته به په خاوندارۍ د زنا په جرم د 100 درې والی شي نو هینځه به په نیمې د دې 50 درې والی کېږي او سنگسارولې به نشي او سنگسارل چې کوم دی د هغې دپاره نشته الله رب العزت دې موږ ټول له د عمل توفیق راکړي الله رب العزت دې زموږ دا سعی خپل دربار قبول او منظور وګرځي السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته اللهم لك الحمد كما أنت أهل وصل على محمد كما أنت أهل وفعل بنا ما أنت أهل وإنك أهل التقوى وأهل المغفرة وفوز أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين آمين